Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to my channel Pashto Sabq. Aw pa Pashto Sabq ki banan munga search button jodao ya da sun complete danta zamo sara display di da zamo sara total companies di no kamo pa di specific company search kawal wardo no raga da para banan mung search button jodao no razai che dreamweaver open ko da dreamweaver zamo sara already open da delta zamo sara shikam list underscore com. This is the master list underscore com dot php page open show or the other page that you believe any more told companies display clearly to some companies when you have to delta list underscore company so click key yeah the company come less delta when click on the master total delta come is ready what's the data for a delta your bull table alum the data top and you know all control t shortcut sarama your table was for 60% you are the دامی اوکی کو دا دی الائیمنٹ سینٹر باندی کوم نو دا سینٹر تا شو دا ٹیپ بٹن سارا دی کما بلا رو انٹر کنا نغشن دا دی پا دی ٹاپ باندی لکم چی سرچ کمی بائی نیم پا نیم سارا مونگ دا دی کمی سرچ کول وارو دلته آل کنټرول اس سره یو کالم انزرټ کوم دا کالم شو ها د دې لپاره ما کلاس زوم جوړ کړی خو دلته دا ټیبل چې مونږه لو نو زمونږه لکه سرچ چې کوو نو مونږ به ډیټا بیس سره کنیکشن او بیا د ډیټا بیس نه به ډیټا سرچ کوو نو دلته ما ته د فارم ضرورت دی نو به د ټیبل باندې فارم عالم دا به د ټیبل هم اغستې شي او د ټیبل نه بار په باډۍ کې هم اغستې شي نو فارم او اکشن دا مونږ الریډی ویل دی نو د فارم اکشن چې مونږ هم کړی دو نو د ټوټل چې کوم د ډیټا ډیلینګ نه غو بده سیم پیج باندې د غشن میتھډ لارم د دې لپاره پوسټ میتھډ از ایکوال ټو پوسټ دا فارم دلته اوپن شو کوم ځای کې ټیبل کلوز دی الته نه فارم کلوز کو و فاست ډیزاین موډ تر ازم دیزه کی ما تا یو ٹیکس پیڈ فکر دے نو انزرٹ او دلتا شو فارم او دلتا شو ٹیکس پیڈ اوکے دلتا ما سارا ٹیکس پیڈ شو خواد دے ٹیکس پیڈ نیم علم دے ٹیکس پیڈ بای ڈیفالٹ ٹیکس پیڈ نیم دے دلتا با زدیل اور کم نیم دلشان دلتا یو بٹن انزرٹ کوم نو فارم او دلتا بٹن اوکے دا سبمیٹ بٹن دا نو سبمیٹ ویلیو چینج کو بدے باندې لیکم سرچ ترشان دا دے سارا یو ہیڈن فیلڈ ڈالم فارم ہیڈن فیلڈ ہیڈن فیلڈ نیم گدم ایم ایم او دا دے ویلیو گدم سرچ دا یوزر ڈیفائن دی چی تاسو سا ورکوئی ورکوئی شکل او دغشان دلتا یو بل بٹن هم عالم نو فارم بٹن او دلتا شو اوکے دا سبمیٹ تا نو دا بدلتا کو نن او بدے باندی لکم شو آل دا دی دا فارما کلاس از جوڑ کرلی دا ڈیزائن نو آل ریڈی دا ٹیبل کلاس زمان سرشتے نو دا دی ٹوٹل ٹیبل می سیلیکٹ کو پاگ باندی ٹیبل چی کم کلاس تے رو پی افلائی کو دا دا ٹیبل کلاس شو دا وشان دا ٹیکس پیل دا فارا ما هم کلاس جوڑ کردے نو ٹیکس پیل دا فارا دا کلاس شو دا ٹیکس پیل شو دا بٹن دا فارا هم زمان سر آل ریڈی کلاس جوڑو دا بٹنز پنوم سارا دا شان پا دے بانی لہم دا بٹنز کلاس اپلائی کو او دا جی کم دا ٹاپ لکل لی نو دے ٹیکس دا پارا ہم من کلاس جو کڑے دے دے ٹیکس دا پارا زمو سارا ویلکم ٹیکس شو وس وفس کوڈ ویو ترازم او چی کم پا ٹاپ باندی دے ٹاپ تراشے نو دلتا آل ریڈی نمو سارا کنیکشن چکم مو جو کڑے پا پریویس ویڈیو سی نو آغا دلتا انکلوب دے نو دا دینا بعد داری کاول کنڈیشن ورکو ایف ایس سیٹ والا ایف ایس سیٹ بیلٹ ان فنکشن دے ایس سیٹ دلتا نیوار کو ڈالر انڈسکور پوسٹ ڈالر انڈسکور پوسٹ ایرے کی چکم ہیڈ ان فیلڈ دے چلکم ویلیو ایم ایم دا
او د دغه هډ اینڈ فیلډ اینڈ دادر انډرسکور پوسټ کم پوسټ ویریبل کی پوسټ ایرے کی دا هډ اینڈ فیلډ چې کم نیم من خو دے ایم ایم چې هغه برابری د سرچ دا دې سمپل مطلب دا شو چې کله موږ دا بٹن کلیک کو نو اله د دې دا بلاک اف کوډ به ایگزیکیوټ کیږي ادروایز دا به نه ایگزیکیوټ کیږي چې تر څو پوری دا بٹن موږ کلیک کړی نه ځکه چې دا کلیک کو نو دلته دا هډ اینڈ فیلډ چې دے نو ردې دا ویلیو چې کوم موږ پوسټ کړلا نو الته په پوسټ ایرې کې دا نو هغه کې موږ ویلو چې ردې ایم ایم ویلیو می او هغه بیا د دې ایم ایم د دې نیم می او دا غو ویلیو د ایم ایم د سرچ برابرې نو اله بدلتا دا کم بلاک اف کوډ چې دے د دې اف والا کم کنډیشن نو د دې بلاک اف کوډ دا دې چې کم موږ دا کرلی پریس اوپن کو او بلته کلوز کو نو دا به ایگزیکیوټ کیږي او کدا دا فنکشن فالس کیږي نو بیا به ډایرک دې ځای ته به کرسل لازي دې ځای ته به کنټرول لازي نو دا چې کم سلیکټ کیږي به نو دا به کیږي د دې نه بعد چې کم سونه ایگزیکیوشن دی لاندې هغه به کیږي دا بلاک به نه ایگزیکیوټ کیږي نو دې بلاک کې دننه ډایرک ډالر انډرسکور پوسټ ڈالر انڈر اسکور پوسٹ کی چکم پوسٹ ایرے دا نو پائے کہ منگ یو بل سیز ہم پوسٹ کرے دے او اگر زمو سرا دا ٹیکس فیلڈ لم چکم نیم ور کرے او نیم والا نو ٹیکس فیلڈ چی یوزر ہر قسم سیز والا ور کی نغا پا نیم کی او اگر بیا با دے ایرے کی سٹور نو دل تا بولا یو ویریبل ہم ڈیکلیر کو ڈالر انڈر اسکور نیم پا نیم یو ویریبل میں ڈکلیئر کو اواغا چکم دا ٹیکس فیلڈ نہ کم ویلیو رازی نہ کم نی نیم نہ کم بالفرض سونی کم نی ورکی نو اغا بد نیم تا اسائن کی دا غنا بعد کیوری سٹرنگ لی کم او دے کیوری ویریبل تا اسائن کوم نو کیوری ویریبل شو زما سرا او دلتا سٹرنگ دا پدی کوٹیشن کیوری کم سٹرنگ دا پارا چ سنگ ڈبل سلیکٹ کیوری نو دلتا ہم سلیکٹ کیوری دا سلیکٹ ڈائریکٹ فرام اور شو کمپنی سلیکٹ ڈائریکٹ فرام کمپنی ہودلتا کنڈیشن اور کوم ویئر سی ایم پی انڈر اسکور ٹائٹل غالباً چیزوں میں سرا ڈیٹا بیس کی دے پنوں سرا وہ سی ایم پی انڈر اسکور ٹائٹل پنوں سرا گورو سیدھا زموں سرا یہ سی ایم پی انڈر اسکور ٹائٹل پنوں سرا دے کتا بدل نہیں دے کیٹلاگس طرح لم دلتا زمونگا دا شاپ پنم سر داو دا یو ٹیبلم جوڑ کڑاو کم دی سی ایم پی انڈر اسکور ٹائٹل بالکل دا دے نو سی ایم پی انڈر اسکور ٹائٹل اصل کی دا کم نی دا نیم دے من خو دے دے نو دا دا سبرا بری دا چی کم مون دا ٹیکس پیل نا کم نیم گیٹ کو کم نیم والو نو آگا و بدی کی کنٹرول سی نو چی ردے برابر شی نو صرف و صرف دا یو کم نی با سلیکٹ کی نو کیوری کی چکل کیوری دا سٹرنگ پا کیوری ویریبل کی دے نو دا مانگوی لو چکل بٹن کلک شی نو علا بدا بلاک اپ کوڈ ایگزیکیوٹ کی او کا بٹن نئی کلک شی نو بیا دی دا ایلز بلاک ای ایل ایس ای ایلز چکم بلاک تے دا ایلز بلاک زمو سرا دا شو پا ایلز کی دی بیا دا بلا کیوری ایگزیکیوٹ شی کا بٹن کلک شی سیمپل مطلب دا دے دا شو کا بٹن دا کلک شی سرچ والا بٹن نو دا بلاک اپ کوڈ تب راضی دا بے ایگزیکیوٹ کی گی ایلس تب بنے زی کا بٹن نئی کلک شوی نو ڈائریکٹ پا ایلس تزی دا کیوری با چکم سٹرنگ دے نو دا با دی ویریبل تا اسائن کی گی او دلتا بیا مونگ دا کیوری چکم دا نو ردی ایگزیکیوشن کڑے دے او آلتا ڈائریکٹ چکم پا پریویس ویڈیو کی شیو نو آگا دلتا مونگ ڈسپلے کڑے دلتا کم نی نیم ڈسپلے کڑے دلتا سیریل نمبر دے نو اس چکو سائٹ زما سره په لوکل هوسټ باندې کار کوي نو دا اور کوم لوکل هوسټ او زما سائټ چې اور نو دا شاپ په نوم سره او فارورډ سلیش او دا ډایرک اولنی انډیکس پیج ته ځي دا زما سره انډیکس پیج کولاو شو لیست کمپنیز می کلیک نو دا زما سره وس لیست کمپنیز وس ز سرچ کول وړم کیو
mobile search. غلطی کرلا یو ہو دا کم جی کم سیو نو دا منکی کی تلدی کلا دا مسمال کو او دغشان دلتا چی دادر انڈسکور پوست ہے نو دا مسمال دی کلا دے او دا خو چی کم کیورڈز دی نو دا با فاغا چی کم ورکرشوی دی آلریڈی چی کلا دا فا کم سینٹیکس دی نو آغا باورکی نو دام کیپیٹل لے دا مسمال ورکڑاو نو بکی کار نکاو دلتا ایم ایم شو او نور کوڈ کیسا مسئلہ نشتا ہمارا شان بے موس بیا چی کھو گورو چی غلطی کی ہوا تا کندا داری پریش کو بلکل صحیح شو لکا بیاو گوری دا لیسٹ کمپنی سلیکٹ کوم دا زما سره ټول کمپنی دی دلتا و سپیسیفک کمپنی سرچ کوم دلتا می ورکو سونی 1 2 سرچ نو بالکل دا زما سره دا سرچ بٹن کار کئی دلتا شو آل نو دے بٹن نا لاما فنکشن نا دے ور کڑے نو دا بکار نا کئی نو رازل چی دا بٹن ہوں گو سرا کریئٹ کو دلخ پل فنکشن ورک کو نو واپس تلتا ڈیزائن ترا شئی شو چکم بٹن دا نو را دے بلکل ایکشن چی دے نو دا نن دے نو دا دے مطلب دا دے چی دا دے چکم ویلیو دا نو دا دے زگی کوٹ کی تاسو چک کئی نو دا دے نیم بٹن دے ٹائپ دا دے سبمیٹ دے او دا بلکم بٹن دا نو را دے ٹائپ بٹن دے چی کلا نن کئی نو را دے ٹائپ پس تاسو را بٹن رازی او جی کلا سبمیٹ کئی جی کلا فارم سبمیٹ کی گی نو آگا داگا دے نوزل تب اوس دے لگ دیر مونگ جاوا سکرپٹ چکم ای ویڈ دے ان کلک والا نور آگا سرا ہم فیمیلیر شو ان کلک جاوا سکرپٹ ای ویڈ دے او دلتا شو وینڈو وینڈو ڈاٹ لوکیشن وینڈو ڈاٹ لوکیشن وینڈو ڈاٹ لوکیشن ایز ایکوال ٹو دا نو مونږ به واپس کم پیج ته ځو ډایرکټ چې کم ټوټل لیسټ انډرسکور لیسټ انډرسکور کام ڈاٹ پی ایچ پی نو دا ایونٹ ہے چې کله دا بٹن مونږ کلک کړو نو دا به مونږ دې پیج ته ډایرکټ کوي لیسټ انډرسکور کام ڈاٹ پی ایچ پی پیج ته کنٹرول ایس براوزر اوپن می کو دلتا اس پورم تو سال ریڈی من یو کم دی سرچ کرلا اس ٹوٹل پیر تا ڈسپلے کور وارم شو آل نظمہ سارا ٹول ڈسپلے شو باسی بیاو گو رہی زا تکا نوکیا نوکیا سرچ کو نوکیا کم دی زمہ سارا دا سرچ شو آل نو واپس زمہ سارا ٹول کم دی سرچ شو واپس ڈسپلے شو